د نېشنل کریکولم کونسل په وروستۍ غونډه کې د تعلیم وزارت وفاقي چارواکو د 4 صوبو د تعلیم ټیکسټ بک بورډ د وزیرانو او چیرمنانو سره د نورو اړوند ادارو د مشرانو لخوا د 9 نه تر 12 ټولګي پورې د کامي نصاب په خبره رضا کېدل به د څېړنکارانو په نظر ښې او بدې دواړه اغیزې ولري. د اسلامي نظریاتي کونسل چیرمن ډاکټر قبلایاز د کریکولم کونسل د اخري غونډې نه وړاندې د نصاب په هکله د تکنیکي کمیټو په غونډه کې هم ګډون کړی دی او وایي وفاقي حکومت اوس د یونیفارم یا یو قامي نصاب خبره نه کوي او یوازې د قامي نصاب دپاره د یو شان معیاراتو د ټاکلو طرحه ده. ټولې صوبې او مرکز رضا شوي دي. نو بیا د یونیفارم سلیبس کوشش کوو شو خو هغه صوبو د هغې سره اختلاف وکړو. موږ دا خو کولی شو چې سټنډرډ باندې اتفاق وکړو خو نور به د صوبو خپل ترجیحات چې وي د هغې دپاره هم ګنجایش پکار دی. نو دې وجې نه اوس د یونیفارم سلیبس په ځای دوی ورته نیشنل سلیبس وایي لکه قومي سلیبس. نو په هغه کې سټنډرډز باندې خو اتفاق دی خو ضروري نه دی چې ټیکسټ بک هم یو وي. د دې نه وړاندې په لومبو 2 مرحلو کې د سیند نه بغیر په بلوچستان، پنجاب او خیبر پښتونخوا کې د عمران خان تیر حکومت پر مهال د اول ټولګي نه تر 8م ټولګي پورې یو قامي نصاب په وړو صوبو کې ډېرې اندېښنې راپارولې وي او څېړنکارانو دا د تعلیمي او تدریسي نصاب په هکله د صوبو عیني حق تروړلو د پروژې په توګه کتل. د خیبر پښتونخوا ټیکسټ بک بورډ پخوانی چیرمن ډاکټر فضل رحیم مروت وایي د مرکز په سطح بیلابیلو اختیارمند طبقو مدام د نصاب په هکله د صوبو عیني حق تروړلو هڅې کړي چې دغه مرکزیت او د سترونګ سنټر مضبوط مرکز هغه ځای چې دی که نه هغسې پسې پرده په پنجاب کې ناست دی. پسې پرده په پنجاب کې ناست دی. کله لکه مطلب د په هارش هغه کې راوځي مخته او کله لږې بیا سافت فارم کې راوځي. د نېشنل کریکولم کونسل د منظورۍ نه پسته به اوس دا قامي نصاب د صوبو د نظر نه تیریږي او بیا به یې د 18 عیني بدلون د تقاضو پوره کولو دپاره قانوني څېړنه هم کیږي. خو څېړونکي وایي دا به کتلی شي چې آیا د مرکز او صوبو ترمنځه په تادۍ کې دا پریکړه به په نصاب کې د صوبو اختیار بیخي د منځه وړي او که نه یوازې به د ټاکل شوو معیاراتو په بنیاد صوبې بیا هم کولی شي چې په خپلو جغرافیایي حدونو کې زده کوونکو ته د خپلې مرضۍ نصاب وټاکي. عثمان خان، وایس اف امریکا، ډیوا، پېښور.